د سپیشلی خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د 1416 نوي هجري لمریز کال د کب د میاشتې نهمه چې له 2018 میلادي کال د فبروري میاشتې له 18 نیټې سره سمون خوري. زموږ د نن شپې خبرې ساعت تر ډیره د کابل په روسیې دوهمې ناستې ته ځانګړې شوی دی. زه فریدالله محمد یم. د کابل په روسیې دوهمه ناسته تر سره شو. د کابل بهیر دوهمه ناسته نن په کابل کې د کابو 15 هیوادونو او درې نړیوالو سازمانونو د استازو په شتون کې تر سره شو. ولسمشر غنی په دغه ناسته کې له طالبانو سره د سولې خبرو اترو په موخه ځانګړي وړاندیزونه وړاندې کړل. د شرطونو لري کول، طالبانو ته د پاسپورټونو او د سفر ازادي ورکول، د طالبانو پر مشرانو د نړیوالو بندیزونو د لري کولو لپاره د افغان حکومت له لوري هڅې کول د دغه وړاندیزونو له اصلي برخو څخه شمیرل کیږي. د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني ځانګړي استازي طالبانو ته د افغان حکومت له لوري شوي وړاندیزونه سولې ته د رسېدو لپاره لوی ګام بولي او وایي چې هیواد به یې په دغه برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي. جرمني د یوې بلې داسې ناستې د جوړېدو لپاره بون، برلین او نور ځایونو وړاندیز کوي. ولسمشر په دغه ناسته کې د افغانستان سیمې او نړۍ د هیوادونو ترمنځ له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د یوې اجماع په جوړېدو ټینګار کوي او وایي چې له ترهګرو په ملاتړو هیوادونو باید ځانګړي بندیزونه وضع شي. افغان حکومت د لومړي ځل لپاره د وسلوالو طالبانو سره د خبرو اترو کولو په موخه ځانګړي وړاندیزونه مطرح کړل. د شرطونو لري کول، طالبانو ته د پاسپورټونو او د سفر ازادي ورکول، د طالبانو په مشرانو د نړیوالو بندیزونو د لري کولو لپاره د افغان حکومت له لوري هڅه کول د دغو وړاندیزونو اصلي برخو څخه شمیرل کیږي. اخوا یوې سرچینې ټولو نیوز ته ویلي چې حکومت به د طالبانو ځواب ته په تمه شي، خو که تر راتلونکي دوبی پورې بیا هم د طالبانو جګړیز فعالیتونه دوام وکړ نو بیا به کابل او نړیوالو ټولنه په دې اړه بله پریکړه وکړي. اخوا د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني ځانګړي استازي طالبانو ته د افغان حکومت له لوري شوي وړاندیزونه سولې ته د رسېدو لپاره لوی ګام بولي. د جرمني دغه ډیپلومات وایي چې سولې ته د رسېدو لپاره د افغان حکومت هڅې ښیي چې حکومت سولې ته ژمن دي. اخوا د افغانستان او پاکستان لپاره د برېټانیا ځانګړي استازي وایي چې په سیمه کې هیڅ هیواد باید ترهګرو ته پناه ورنه کړي او هغه کار باید وکړي چې سولې ته د رسېدو لپاره مرسته وکړي. بل لور د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د پاکستان له دوګونی سیاست نه په نیوکې سره وایي چې پاکستان نه باید د خپلې نیابتي ځواکونو څخه په ګټنې د خپلو منافعو لپاره په افغانستان کې جګړه وکړي. د افغانستان او پاکستان لپاره د جرمني او برېټانیا ځانګړو استازو او همداراز د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د سولې په اړه د تلو نیوز په خپرونه کې سولې ته د رسېدو یوازینۍ لاره سیاسي حل لاره بولي. د جرمني ځانګړی استازی طالبانو ته وایي اوس د خبرو وخت رارسېدلی. We can try to facilitate a process whatsoever. ولسمشر غنی د سولې د وړاندیز لپاره لیک برابر کړی، هغه به طالبانو ته د سولې لاس اوږد کړي. زه یوازې طالبان ته غږ کولی شم چې دا لاس ونیسی او د خبرو میز ته راشئ. اوس یې وخت رارسېدلی. په دغې خپرونه کې خبرو ته د طالبانو د حاضرولو او په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره د پاکستان رول هم مطرح شو. زه غواړم ووایم په دغه سیمه کې هیڅ دولت باید ترهګرو ته پناه ورنه کړي. د سیمې هیڅ دولت باید داسې کار ونه کړي چې سولې ته د رسېدو لارې ته زیان ورسوي. په دې لړ کې د هیواد د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي د افغانستان په اړه تر اوسه د پاکستان تګلاره نه ده بدله شوې. موږ له پاکستانه یوه غوښتنه لرله او هغه دا وه چې له افغانستان سره د یوه دولت په توګه چلند وکړي. که تاسو قانوني غوښتنې لرئ له دولت سره خبرې وکړئ تر څو مو قانوني غوښتنو ته پاملرنه وکړي. خپلو ګټو ته د رسېدو لپاره له نیابتي ځواکونو کار مه اخلئ.
د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي افغانستان تر اوسه د هیڅ داسې ستراتیژیک بدلون احساس نه دی کړی چې پاکستان په افغانستان کې د نیابتي ځواکونو د کارولو د مخنیوي لپاره کوم کار کړی وي او د دغه حکومتي چارواکي په وینا پاکستان په پر لپسې توګه له دغو ځواکونو کار اخلي. د دغې خپرونې بشپړ لیدل نن شپه 9 بجې له طلوع نیوز څخه مه هیروئ. د همدې او د کابل په روسیې د دوهمې ناستې لپاره زموږ سره په سټوډیو کې د ولسي جرګې غړی عبیدالله بارکزی صاحب ده. بارکزی صاحب، ستړي مسي. بارکزی صاحب، په کابل کې نن داسې یو ناسته ترسره شوله چې موږ یې ډېر نه یو شاهدان. یوه له دې څخه مخکې وړاندې سوې وه، د داسې ناستو جوړېدل د افغانستان د کشالیې د له منځه وړلو لپاره څومره مهم دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمدی صاحب، تاته او د ستاسې د تلویزیون ټولو تخنیکي همکارانو، لیدونکو او اورېدونکو ته، زما ورونو خوندو ته، د افغانستان په داخل او خارج خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. تر ټولو اول د هوت د نیمې ورځې چې زموږ د امنیتي سکتور یا وسلوال په ورځ د مبارکي ټولو هغه سرتیرو ته وایم، هغه قهرمانانو ته وایم چې خپل د سر په بدله یې موږ ته عزت او حیثیت رابخښلی دی، او د دې د فاره د خدای پاک سره بریالیتوب په دواړه جهانه کې غواړم. او واقعا دوی زموږ عزت دي، دوی زموږ وقار دي. دوهم، زموږ مقدس پاک دین او اسلام د اوبو د زیات مصرفه سه موږ منع کړي یو، چې اوبه به ډېرې نه مصرفوي، اسراف دی. اما زموږ مسلمانان ورونه د وینو په تویدلو کې څومره حارس دي، څه وخت دا د وینو د تویدلو دپاره خپل حد پیژني او تر څه وخت یې دومره بې درېغه تویي. وخت چې زموږ پاک دین د اوبو چې د خدای الهي نعمت دی، د هغه د اسراف څه منع کړي، بیا د وینو په تویدلو کې ولې دومره اسراف کوو؟ دریم، دغه د نننۍ غونډې څخه زه په دې راضي یم، د کابل د پروسې د دوهمې ناستې ته، چې یو جهانیان منطقي اجماع په دې باور ده چې افغانستان څومره متضرره دی. هغه یو دري متل دی، وایي شنیده کی باشد مانند دیده. هغه څه چې اورېدل کېږي، هغه څه چې مخامخ ولیدل سي، یعنې په دې ناسته کې زموږ دوستان او زموږ عارفان، یا په اصطلاح چې دوی زموږ دښمنان ځانونه جوړ کړي دي، هغه ټوله ناستې مخامخ خبرې وشوې. زه کور ودانۍ وایم، د خپل ولسمشر سره د لومړي ځل دپاره یو شین څراغ طالبانو ته ښکاره کوي، هغه دا چې راسه وروره په خپل ملک کې تذکره واخه، راسه په خپل ملک کې پاسپورت واخه، راسه آزاد تګ راتګ وکړه، په هر ځای کې ته خوشحاله یې دفتر خلاص کړه، هر چیرې چې ته خوشحاله یې زه به درسم خبرې به درسره وکړم. ورور مې یې بس دی، ام ځان د بل د احتیاج څه وباسه، ام ما د بل د احتیاج څه وباسه. ډېره وغمېده چې هم زه ستا د لاسه د امریکا احتیاج یم، او ته زما د لاسه د پاکستان احتیاج. بس دی، ما او تا د دغه احتیاج څه، زما او ستا اتفاق او اتحاد او د ورور وژلي او د ورور د وینو د تویدنو د بندېدو په سبب ته د پاکستان د احتیاج خلاصېږي، او زه هم د بیروني ملکو. نو ځکه دا غونډه اتمن تاثیر لري، ډېرې ښې خبرې وشوې، ډېرو ښو ټوکو ته په دې کې اشاره وشوه. بارکزی صاحب، همدغه موضوع کې پاتې کېږو. اوس طالبانو ته پر یو ډول باندې که ووایو مطلقا ستاسو د خبرې مطابق چې دروازې پرانیستلې شوې، آیا فکر کوي چې طالبان به دغه دغه شرطونه چې وړاندې سول لشکر شردو تاسې تعداد دوستان وایي دا ملت به طالبان نه وبخشي؟ یو تعداد دوستان وایي د افغانستان خلک به دا صلح ونه غواړي، د افغانستان دښمنان به دا صلح نه غواړي، د ملت دښمنان به دا صلح نه غواړي. تو وګوره، زما د بابا چاند طالبانو سره په جنگ کې په یو قسم د اقسامو شهیدان سوي دي، مشر زوی په قندار کې، دوم زوی په روشکال دلته. یعنی دغه درد چې زه لرم، هر هغه پلار او مور لري چې خپل بچی په دغه ناغوښتلې او تپل سوې او نااعلان سوې جګړه کې د لاسه ورکړی دي، اردو طرف که هغه طرف ته مري، هم زما ورور دی طالب، زما د جامعې یو جز دی، او که دې طرف ته مري هم زما ورور دی، زما د جامعې یو جز دی. اوس پر طالبان باندې ږغ کوم، پر دولت باندې هم ږغ کوم، دا چې ته د پاکستان سره مقابله کوي، پاکستان ته د ګدایي کچکول نه شي، یا ایران ته نه شي، یا روس ته نه شي، یا چین ته، یا امریکا ته چې صلح راکړه، قطعا نه. خپل ورور ته ګدایي کچکول ونیسه، خلک ورپسې ولېږه چې هر ځای دې پر تندې مچکه چې وروره راسه. نو خو هغه د دوی خبره هم تر یو حده پورې، دوی بیا داسې وایي، دوی د خپلې خبرې ته داسې یو قسم مشروعیت ورکوي چې یعنې زه یو منظم حکومت مې درلود، امریکایانو تاره چپه کړي، جنګ مې ستا سره دی، ته تر اوسه د افغانستان د خاورې نه یې وتلی، ستا سره بنا خبرې کوم. یعنې د طالبانو جګړه له امریکایانو سره ده؟
دا د حل لار نه ده. زه نه هغه د حل لار بولم. زه طالبانو ته وایم چې دلته یو نظام دی، دلته حکومت دی، دلته ولس دی، دلته ستا خاوره ده. ته راسه د خپل ورونو سره کښېنه چې ته دومره ځای پی چې د خپل ورور سره نسې کښېنه، ستا د امریکایي سره کښېنې. او یا د حکومت لوري دومره ضعف ښیي چې ستا سره د کښېنستلو توانمندي ونه لري او د خپلو عریفانو سره ستا د ناستې خواست وکړي. زه پر دواړو لورو غږ کوم چې د ټولو مشکلاتو د حل لار دا ده چې بسترسازي وسي او په حقیقت وسي. تر اوسه پورې خو چې شوې ده، تر اوسه پورې په یو قسم د اقسامو دورویه دوه مخې سیاست د سولې سره شوی دي. خدای وکړي چې اوس موږ حکومت په دې کې استقلالیت ولري او بیروني هر څوک چې بولي، زه نه پوهېږم دوی باندې کوم نوم کښېږدم، هغوی په دې کې مداخله ونه کړي، بین الافغاني مذاکرات وسي لکه څنګه چې د حزب اسلامي او دولت مابین کې وسول. بارک زی صاحب، همدغه موضوع کې پاتې کېږو. آیا پر افغان حکومت کې دغه اجماع تاسو وینئ چې له طالبانو سره سوله وکړي؟ په ټول هدف مې ټول حکومت دي، ټولې خواوې دي، ځکه دا د ملي والي زه هغه د حکومت خوا نه بولم، زاغه د حکومت برخه نه بولم چې د سولې سره مخالفت شي. هغوی د افغانستان دشمنان دي، هغوی د اسلام دشمنان دي، هغوی د افغانانو دشمنان دي. صلح د خدای د قرآن په آیات باندې فرض ده. هر څوک چې دغوی سره مخالفت کوي، زاغه تګر سره څه شي ورته وایم. هغوی هغه خلک دي چې دغه جنگ پړسولي دي، هغوی په دغه جنگ کې غټ شوي دي، په دغه جنگ کې هر څه ترلاسه کړي دي، د بل د بچیانو پر وینو باندې قسم قسم تجارتونه کړي دي. هغه خلک صلح نه غواړي. اغه خلک چې د دې ولس واقعي استاد ځانونه بولي، د دې ولس منتخب حکومت ځان بولي، د دې ولس په درد دردمن ځان بولي، اغه اره لازه د صلح تږی دي. زه وایم ولو کزه ګوره، زه من حیث زه عبید الله، من حیث د یو پرد د افغانستان سره د دې چې دوه بچیان په دا لاره کې شهیدان شوي دي، چې هر ځای ته اوس دولت ما ولېږي، زه ورځم، زه په عذر ورځم، زه په ننواتې ورځم چې وروره بس دی، د دغه ملت دپاره ورځم، د افغانستان دپاره ورځم، د خدای د دین دپاره ورځم، د خدای د دین دا حکم دی. په دې کې چې هر څوک ناغېړي کوي یا نه خوښوي یا په نظام کې ګوره، د طالب سره صلح ده اتومات په نظام کې دا د قدرت جزیرې ختمیږي. بیا به دا ونه وینې، د طالب سره صلح اتومات د پاکستان د احتیاج او د پاکستان د دغه غیر مشروع غوښتنو چې زموږ څه کوي د دې سره موږ خلاصیږي. نه به پاکستان څوک ته چې ماته وایي چې د چا سره ښه سیاست ولري، د چا سره بد. زه ولې وده ته نه وایم؟ زه خو یو مستقل هیواد یم الحمدلله. د دغه طالب سره جوړه به زما اوبه زما کې، د طالب سره جوړه به د ډیورنډ مسله خود په خود حل کې، د طالب سره جوړه به د قدرت دغه ناروا ناوړه جزیرې ختم کې. دغه جنگ دی چې دغه بدبختي زیږولې دي، دغه هر څوک دلته ډبرې راغورځي. که چیرې طالب ورور لکه حزب اسلامي د خپل نظام سره یو ځای شي او نظام هم قرباني ورکړي، په صلح کې هر دو طرفه قرباني غواړي، بیا به هیڅوک دا جرأت ونه کړي چې خپلې غوښتنې پر افغانستان وتپي، ځکه افغانستان 15000 کلن تاریخ لري. بارک زی صاحب، آیا فکر کوي چې طالبان به دغه کوم وړاندې شوي طرحه چې نن ولسمشر ورته وړاندې کړه دې ته بله بهیې کوایي؟ انشاءالله تر ډېره حده، خو بیا هم یو څه کار لا نور هم کاري خانګي کول غواړي. د بېلګې په توګه زموږ ته، زه به د په یو شي پوه کړم، تر هغه وخته صلح نه شي راتلی چې ما خپل ورور د بل چا د اسارت او د بستر سره نه راایستلی. دغه څنګه کولی شو چې راویې باسو؟ وخت زه وایم پر دې باندې باید کار وسي چې څنګه طالب مطمئن شي چې افغانستان ستا کور دی، نرغوندې راسه وروره په خپل کور کې چې هر ځای خوشحاله یې، هلته اوسېږه، ستا ژوند، ستا حیثیت، ستا ناموس، ستا سیاست، ستا هر څه محفوظ دي. راسه مخامخ خبرې راسره وکړه، تر څو چې موږ خپل ورونه د ایران د احتیاج راونه باسو او د پاکستان د احتیاج راونه باسو ډېر مشکلاتونه. آیا دغه هیوادونه به اجازه ورکړي لکه تاسو چې وایاست؟ هغوی که اجازه ورکوي که نه، موږ باید دغه مدیریت ولرو. دا مدیریت وینئ تاسو پر افغان حکومت؟ انشاءالله شروع خو سوې ده په مجموع کې ټول نه. تا یو ډېر ښې خبرې ته اشاره وکړه، ډېر داسې پړانګان شته چې دا صلح نه غواړي. هغه په دا جنگ کې پړانګان شوي دي، هغه په دا جنگ کې زمریان شوي دي، هغه د صلحې پهلوانان نه شي اوسېدای. که صلح خدای پاک راولي، دغه پړانګان خپل انجام ویني چې زه کوم ځای ته ځم او چیرې ځم. زه بیا پر حکومت باندې غږ کوم چې کور ودان، ډېر ښه پیشنهادونه دي وکړو، رئیس صاحب جمهور کور ودان، نور کاري خانګي هم غواړي. وایم خو ما درته وویل چې من حیث ته یو افغان زه ځم، هر ځای چې مې لېږي هغه طالب ورور ته وایم چې زه په کوم ولایت خوشحاله خپل ولایت ته راسه. هو نو بیا به په دې ولایت کې پر ده باندې بمبار نه وي، پر ده باندې به ټک نه وي، پر ده باندې به چاپه نه وي، دی به په تلاشي کې نه وي. ده ته مشخص ادرس ورکړه، چې هر ځای دی خوشحاله دې راځي په خپل خاوره کې دې خبرې وکړي. کور آباد. په ولسي جرګه کې د خلکو استازی ښاغلی عبیدالله بارکزی صاحب، تاسو نړۍ مننه کوو. تشکر. ژوندی اوسه ستاسو مننه. درنو لیدونکو، اوس هم لنډه دمه لرو.
د خبرونو دوام پر طالبانو د فوجي فشار زیاتېدل اصلاحاتو راوستلو لپاره په افغان حکومت د ټولنیز فشار راوړل او پر پاکستان باندې د سیاسي فشار راوستل په افغانستان کې د واشنگتن د بریا لپاره د امریکا درې غوره شوې لارې دي. د امریکا متحده ایالاتونو د پاوچ مرکزی قمانداني قمندان وایي چې له دغو دریو لارو څخه په پاکستان باندې د ډیپلوماټیکو فشارونو راوړل د دې لامل شوي دي چې دغه هیواد د حقاني شبکې او وسلوالو طالبانو پر وړاندې د ګامو چټولو لپاره لیوالتیا وښیي. اخوا دغه امریکایي چارواکي وایي چې روسیه او ایران هڅه کوي چې په افغانستان کې د امریکا پوځي حضور متاثره کړي. د امریکا د پوځ د مرکزی قمندانۍ قمندان د دغه هیواد د کانګرس د وسلوالو خدمتونو کمیټې ته په وینا کې ټینګار کوي چې په روان زیږدیز کال کې د واشنگتن موخه د افغانستان د جګړې د بندون ماتول دي. موږ له عراق او سوریه د سرچینو یوه برخه افغانستان ته لیږدوو په داسې بڼه چې په دې هیواد کې پر داعش ډلې فشار هم وساتو او له بلې خوا په افغانستان کې د جګړې بندون مات کړو. امریکا خبرو ته د طالبانو د حاضرولو لپاره درې لارې تعقیبوي. هغه څه چې موږ یې اوس په افغانستان کې ترسره کوو دا دي چې د سولې بهیر پر مخ ولاړ شي. دا تګلاره مو لا پخوا توپیر لري ځکه چې موږ نه یوازې پوځي فشارونه زیاتوو بلکې د افغان حکومت په کارونو سره ټولنیز فشارونه هم زیاتوو. یو دغه کار په روان کال کې د معتبرو پارلماني او په راتلونکي کال کې د ولسمشرۍ ټاکنو ترسره کول دي او همدارا سیاسي او سیمه ییز فشارونه له هغې جملې پر پاکستان زیاتوو. له دغو دریو لارو خبرو ته د طالبانو د حاضرولو لپاره کار اخیستل کیږي. امریکا له 16 کلونو راهیسې په افغانستان کې په جګړه کې ښکېله ده او ستونزمن کار دی چې وویل شي موږ څه بریاوې لرلې. د دې نوې تګلارې له مخې په دې هیواد کې زموږ د ځواکونو شمېر څه باندې 14,000 تنو ته رسېږي خو له پخوا ځاني او مالي پانګونو سره د پرمختګ روښانه نښې نه لیدل کیږي. دغه جنرال که څه هم په پاکستان کې د ترګرو د امن پټنځایونو له منځه وړلو لپاره د دغه هیواد د مثبتو همکاریو د نښو نښانو یادونه کوي خو له بلې خوا روسیه او ایران په افغانستان کې د امریکا د پوځي فعالیتونو په کمزوري کولو تورنوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. د جنایي پیښو په اړه څه ډول تحقیق او څېړنه کیږي؟ د جنایي پیښو د ادارو د کارکوونکو هغه ورځ چې د جرم په اړه پلټنه کوي څه ډول تیریږي؟ په دغه راپور کې زموږ همکار سمیم فرامرز د هغې میرمنې کاري ورځ انځور کړي چې په هرات ولایت کې یو جنایي پیښه څېړي. په دې ښار کې یوه داسې ورځ چې په وژنې، غلا او یو ډول جنایي جرمونو سره پیلیږي. دا د جنایي پولیسو د هرې ورځې کار دی چې د جنایي پیښو او د جنایتکارانو د موندلو لپاره یې کوي. دغه میرمن چې د پولیسو په لیکو کې دنده ترسره کوي د جنایتکارانو د موندلو لپاره تر لرې سیمو پورې ځي. نوموړې نن د یوې پیچلې پیښې د څېړلو لپاره د هرات په ختیځ کې کروخ ولسوالۍ ته ځي. یک واقع قتل شده به ولسوالی کروخ که امرای مدیر سیب جنایی و پرسنل بررسی محل واقع به طرف واقع میره. د کروخ اوسیدونکي ویریدلي ځکه نیمه شپه د باران له امله سیلاو یو مړی د سیند غاړې ته راوړی دی. مرزی او همکاران یې سیمې ته رسیږي. دوی څو ساعته هر اړخیزې پلټنې کوي. د وژل شوي کس کورنۍ یوه دودیزه کورنۍ ده چې په دې ځای کې د مرزیې شتوالی ضروري کوي. بیخي منطقه بوی بگیرفته، بوی همی جسده. رویداد بسیار وحشتناکی بود. بیخی خیلی یک رویدادی که اصلا فکر نمیکردیم همچین جای همی جسده به همی حالت قرار گرفته باشه. خود مرزی او د هغه د همکارانو کار په دې ځای کې پای ته نه رسیږي. اوس باید د وژل شوي کس د پرې شویو غړو په لټه کې شي او مړی په عدلي طب کې وڅېړل شي. واقعا ولی خب باز همه با همین چادر همیشه به هر وظیفه همیشه آماده شدم و هستم. خب این چادری مانع من نمیشه که من نتونم همراه برادران خود در وظایف آماده شم.
مرزی له شپږ کلونو راهیسې د هرات په پولیسو کې کار ترسره کوي او شپږ میاشتې کېږي چې جرمي پیښې څیړي. هغه په دې برخه کې نوې څه زده کوي او کره کره چمتو کېږي چې نورې مېرمنې هم په دې برخه کې وروزي. اوس هم لنډه دمه لرو. د خبرونو دوام. د کابل بهیر دوهمه ناسته نن په بهرنیو چارو وزارت کې ترسره شوه. ولسمشر غنی په دغه ناسته کې افغانستان د بې پولې ترهګرۍ له ګواښ سره مخ بولي او وایي چې دغه ګواښ ډیر واضح ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دی. د کابل پروسې دویمه غونډه د سولې او امنیت په اړه د 15 هیوادونو او نړیوالو سازمانونو په ګډون په ار کې جوړه شوه. په دې غونډه کې ولسمشر محمد اشرف خانی افغانستان د ترهګرو د ګواښونو له زیاتوالي سره مخامخ هیواد بولي. ګواښ د سیاسي تاوتریخوالي او د نړیوالې ترهګرۍ 15مه څپه ده. موږ له دغه دښمن سره مخامخ یو. دا دښمن له پولې هغې غاړې او جنایتکار سازمانونه دي. دا ګواښونه نه یوازې دا چې واضح دي، له بده مرغه چې په زیاتېدو او بې پولې دي. ولسمشر وایي چې د سیمې او نړۍ هیوادونه باید د ترهګرو پر ضد ګډه مبارزه وکړي. د نړیوالې ترهګرۍ سره مبارزه باید په مستقیمه توګه پراخه کړو چې نړیوالې ترهګرۍ ډلې وویشو او له ترهګرو په ملاتړو هیوادونو شرایط وضع کړو. دا ناسته زموږ د ټولو لپاره ښه فرصت دی چې یو ملي اجماع رامنځته شي، دا چې څه ډوله جنایتکارو او ترهګرو ډلو سره مبارزه وکړو او دوی ته ماتې ورکړو. زموږ د ملي امنیت او ملي ګټو پر خلاف ګواښ نه یوازې زموږ، بلکې د نورو هیوادونو د اقتصادي ګټو پر خلاف ګواښ دی. په تیرو دونیمو کلونو کې مو زیات شمیر بهرني ترهګر نیولی دي چې د سیمې په ځینو هیوادونو پورې تړاو لري. د هغو هیوادونو نوم نه اخلو، خو دوی زموږ په عملیاتو کې نیول شوي او دا د افغانستان په جګړه کې د پیچلتیا ښودنه کوي. طالبان او نورې ترهګرې ډلې له نشه یي توکو په کال کې 2.5 میلیارد ډالره ګټه اخلي او سیمه ییزې ترهګرې ډلې هم له دغې ښکارندې 2.5 میلیارد ډالره ترلاسه کوي او په خپلو عملیاتو کې ترې کار اخلي. د افغانستان د ملي امنیت لوی رئیس افغانستان د ترهګرو له پیچلې جګړې سره مخامخ هیواد بولي او وایي چې افغانستان کې له شپږ تر 8 زرو بهرني ترهګر شته دي چې دغه ترهګر افغانستان ته د منځني ختیځ څخه تګ راتګ کوي. د اروپایي ټولنې سفیر وایي چې د کابل په روسیې په دوهمه ناسته کې د طالبانو تا افغان حکومت له لورې د سولې وړاندې شوې طرحې نه د نړیو هیوادونو ملاتړ وکړ. آخوا د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي په داس حال کې چې د سولې په بین الافغاني خبرو ټینګار کوي، له طالبانو غواړي چې له رامنځته شوي فرصت نه ګټنه وکړي او له کابل سره د سولې خبرې پیل کړي. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. د دې خبر راپور په طولو نیوز نړیواله شبکه کې. د اروپایي ټولنې استازي په دې ځای کې د کابل پروسې د دویمې ناستې د خبرو د پایلو په اړه خبرې کوي. د اروپایي ټولنې سفیر د سولې او امنیت په اړه د کابل پروسې دویمه ناسته د اهمیت وړ بولي او وایي د افغان حکومت د سولې طرحه د نړۍ د هیوادونو له ملاتړ برخمنه ده. افغان حکومت د سولې یوه طرحه وړاندې کړې چې دا طرحه د نړیوالې ټولنې له ملاتړ سره مخامخ شوې ده. په داسې حال کې چې افغان حکومت تل په هیواد کې جګړه نیابتي بولي، خو په افغانستان کې د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي وایي افغانان باید په خپلو منځو کې سولې ته د رسېدو لپاره روغه جوړه وکړي. دا بهیر د افغان حکومت، طالبان او نورو ښکېلو لورو په ګډون د ټولو خواوو ژمنه ته اړتیا لري تر څو په صادقانه توګه دا بهیر تعقیب کړي او سوله ټینګه شي. لا بلې خوا د اروپایي ټولنې استازي وایي اسلام آباد یې دې ته هڅولی چې د افغانستان د سولې په بهیر کې له کابل سره همکاري وکړي او په سیمه کې جګړه د هیڅ هیواد په ګټه نه ده. افغان حکومت د لومړي ځل لپاره د وسلوالو طالبانو سره د خبرو اترو کولو په موخه ځانګړي وړاندیزونه مطرح کړل. د شرطونو لرې کول، طالبانو ته د پاسپورټونو او د سفر د ازادي ورکول، د طالبانو په مشرانو د نړیوالو بندیزونو د لرې کولو لپاره د افغان حکومت له لورې هڅه کول د دغه وړاندیزونو اصلي برخو څخه شمیرل کیږي.
آخوا یوی سرچینه طولونیو ستویلی چه حکمت با ده طالبانو جواب تپ تمشه. خو کتر راتون که دوبی پوری بیا هم ده طالبانو جگریز فعالیتونه دوام وکړو نو بیا با کابل او نړیوال ټولنه په دیاړه بل پریکړه وکړي. افغان حکومت د کابل په ناسته کې له طالبانو سره د خبرو څرنګوالی د غونډې له برخوالو سره شریک کړ. په هغو وړاندیزونو کې چې کابل په دې اړه مطرح کړي پر لاندو موخو ټینګار شوی دی. د اساسي قانون له مخې د ټولو وګړو په تیرابیا د ښځو د حقونو خوندیتوب، د اساسي قانون منل او یا د اساسي قانون پر بنسټ د هغې تعدیل، د دفاعي او امنیتي ځواکونو او ملکي خدمتونو فعالیتونه، هیڅ یوې وسلوالې ډلې ته اجازه نه ورکول چې له ترهګرو سره په ګډه په افغانستان کې د نفوذ په لټه کې وي. موږ د ملي حکومت په استازیتوب طالبانو ته د یو داسې سولې وړاندیز کړی چې د هېواد اولیا ګټې او د هېواد د ټولو اتباعو په تیره د ښځو حقوق او مشارکت پکې تامین او مسؤول وي، او د هېواد په خاوره د ټولو نړیوالو ترهګیرو او جرمي ډلو مخنیوی تضمین کړي. یو سیاسي بهیر اوربند د یوه سیاسي ګوند په توګه پیژندل، یو قانوني چوکاټ پر اساسي قانون له سره غور کول، عدالت د قوانینو عملي کول، د بندیانو خوشي کول، د دولتي بنسټونو بیا پلانول، د قانون واکمنی او اصلاحات، برابره پراختیا، د کډوالو بیا استوګن کېدل، د ټولو هیوادوالو او هغو کسانو د امنیت خوندیتوب چې په خلاینه غواړي، اقتصادي او ټولنیزه پراختیا، هر اړخیزه او دوامداره وده، ځمکو عوامو شتمنیو ته لاسرسی، له فساد سره مبارزه، د کاري زمینو ملي پروګرامونه، د پخوانیو جنګیالیو بیا راستنېدل، د نړیوالې ټولنې ملاتړ او ونډه اخیستل، مالی او ډیپلوماټیک ملاتړ، د بندیزونو لرې کول او د بهرنیو جنګیالیو وضعیت، تطبیقي تګلارې، د بیړنیو لنډمهاله او منځمهاله موخو ټاکل او څارنه. د سولې په راوستو کې هر اړخیزوالی مهم دی. له همدې امله هر افغان یو مهم عنصر دی چې باید د دې لارې یوه برخه شي. د هر افغان غږ باید واورېدل شي او هیڅوک باید څنډې ته پرېنښودل شي، ځکه هر غږ مهم دی. د سولې له دغې وړاندیزي طرحې د نړیوالې ټولنې ملاتړ او همداراز د دولت لخوا له دولت سره خبرو ته د حاضرېدو لپاره د پاکستان قانع کولو په موخه هر اړخیزې هڅې د افغان حکومت بل وړاندیز دی. د حکومت په وړاندیزي طرحه کې راغلي که طالبان دغو وړاندیزونو ته مثبت ځواب ورکړي، د سولې عالي شورا به د حکومت د یوې مسلکي ډلې په ملاتړ نورې ډلې د سولې خبرو د ترسره کولو لپاره معرفي کړي. له طالبانو سره د لومړنیو ناستو ځای کابل بلل شوی دی، خو بې طرفه اسلامي هیوادونه، د ملګرو ملتونو سازمان یو دفتر او یا هم دریم هیواد د دغو خبرو کوربه کیدای شي. هیوادوال د کابل بهیر ناستې په اړه څومره پوهیږي؟ دوی له دغې پروسې نه څه تمه لري؟ په دغه راپور کې د طولو نیوز خبریال دغه پوښتنې په کابل او یو شمیر ولایتونو کې له هیوادوالو پوښتې دي. کابل د چهارشنبه په ورځ د څه باندې شلو هیوادونو او دریو نړیوالو سازمانونو د استازو کوربه و. افغان حکومت تمه لري چې دا ناسته د روښانه راتلونکي او سولې ته د رسېدو پلامیه شي. د هیواد وګړي د غونډې په اړه څه وایي؟ ایره بسیار مثبت میبینم، انشاءالله به خیر و فلاح کشور است. انشاءالله گپایی که در این مجلس گفته میشه، امید و یک زندگی مرفع و یک آینده درخشان به هموطنهای ما میده. معلومات همه یک نشست چه همه یک برادر صلح نیست دیگه. باز همه نشست که صد تا نشست چیده دیگه. تا حالا صلح این در بار نداری در کابل. همه روز انتحاریه، بکبختیه یا نشست علکیه. حکومت په دغه ناسته کې له طالبانو سره د سولې د طرحې پر اعلان سربیره اسلام آباد له کابل سره د اړیکو د نوي باب پرانستلو ته راوباله. افغانان هم له دغه راز ناستو داسې تمې لري. خواست همه مردم افغانستان هم همی است که روی قول و قرارهایی که گفتگوهایی که صورت میگیرد در این کنفرانس باید همگی متحد باشند و به این قول و قرارها عمل بکنند، جامعه عمل بپوشانند تا اینکه ما در افغانستان به یک صلح پایدار برسیم. باید بین الافغانی صلح وکی او داد طالبان لپاره یو غټ فرصت دی، دوی ته یو ښه چانس دی، یو طلایي چانس دی ته ویلی سو. ما شما انتظار زیر نداشته باشیم که ما زود به نتیجه برسیم. همزمان به اینکه فشار بالای طالبان است، فشار بالای پاکستان هم هست و ما شما به این نتیجه رسیدیم که
صلح افغانستان از اسلام آباد رای حل صلح افغانستان از اسلام آباد عبور میکنه. بدون شک که موقف گیری اسلام آباد برای ما شما بسیار عمده و مهم است. اوس په ولی دلشید د ناست پایلې چې داسې ښکاري حکومت پکې طالبانو ته د سولې لپاره وروستی چانس ازمایلی او یو ځل بیا پاکستان ته د واقعي دوستۍ پیغام لګلی. د افغانانو هیلې به پوره کړي که نه؟ ورځو ننګرهار ته. په ننګرهار کې د امنیتي ځواکونو ورځ په شاندارو مراسمو سره ولمانځل شوه چې پکې پوځي نندارې او اتڼونه هم وشول. په یاد ولایت کې مدني فعالانو او ځوانانو د کب نهمه چې د ملي امنیتي ځواکونو د ورځې سره برابره ده د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترسره کولو سره ولمانځل. دا چورلکې چې پکې کمانډوي ځواکونه دي د دې مراسمو پر سر پوځي نندارې وړاندې کوي. لاندې ترې د ننګرهار قومي مشران، ځوانان او چارواکي د افغان امنیتي ځواکونو سرښندنې ستایي. د افغانستان زیاتې ولسوالۍ به د مخالفینو لاسته لویږي، په داسې حال کې چې نه یوازې دښمن ته سیمې په لاس ورنغلې، بلکې د دښمن د داعشیانو، طالبانو، تروریستانو او نورو وسلوالو مخالفو ډلو حلقه له هرې ورځې نه بلې ته په تنګېدو شوه. ورځې تجلیل اول یا المانزل هاغه کلک گزار د سید دخمن په ګوګل کیږي سید د سرمایه گزاری د پنګول د خلې تو یول او د نوکرانو چې په وطن کې لري هغه خاور سره خاور شوی غیله. امنیتی کاروانونه د زریدارو موټرو او وسلو ننداره وړاندې کوي. ترڅنګ یې ملی بیرغونه هم لزانه سره لیکدوي چې د خلکو بدرګه هم ورسره ده. ولس د خپل امنیتی ځواکونو سره ده. ولس خپل امنیتی ځواکونه غواړي او ولس همیش د خپل حکومت او د خپل امنیتی ځواکونو نکلک ناتړي دي. نو د وطن دښمنان باید په دې باندې پوه شي چې زمونږ د ملي امنیتی ځواکونو سره مونږ اوګه په اوګه باندې ولاړ یو. من سره مخامخ جنګیږي، هغې ته دا ورځ مبارک ویم. دا زمونږ قهرمانان دي، واقعا دا زمونږ اتلان دي، په دې باندې مونږ ویاړو. دا هغه خلک دي چې د خپل لیش خاورې نه دفاع کوي. اهلی هنود و افغان سرتیرو ته خپل کلتوري نڅا کوله او دلته یو شمیر ناستو خزینو بیا پر سرتیرو ډالۍ ویشلې. د افغانستان اوسنی وضعیت او زمونږ د ځینو سیاسي دوکاندارانو خبر پسې به نه ورځئ. دا د افغانستان ملي امنیتي ځواکونه دي، د ټول افغانستان ملي امنیتي ځواکونه دي. زمونږ افتخار دی، دوی دي چې مونږ یو، دوی دي چې مونږ په خپل کور کې په آرام ژوند کوو او تاسې د ملي وحدت سمبول هستئ. ننګرهار کې هر کال د کب پر نهمه دا ډول جشنونه کیږي، خو دا په داسې وخت کې ده چې لا هم افغان ځواکونه د دې ولایت په یو شمیر سیمو کې د دولت له وسلوالو مخالفو سره له جګړې نه دي وزګار شوي. نن د کب نهمه د امنیتي او دفاعي ځواکونو ملي ورځ ده. دا پولیسو هغه سرتیري چې هره ورځ په کابل ښار کې د خلکو د امنیت خوندیتوب لپاره په امنیتي پوستو کې دنده ترسره کوي خپله دنده سخته او د کاریانو د حوصلې اړمنه بوري. اخوا د کابل امنیه قمانداني وایي چې پولیس په سختو حالاتو کې له ټولو ستونزو سره سره خپله دنده په صداقت ترسره کوي. دا د کابل د څلورمې حوزې د تلاشۍ یوه پوسته ده. غلام دستګر د سهار له شپږو بجو پر دغه سړک د موټر د تلاشي کولو مسؤلیت لري. دغه پولیس وایي لکه څنګه چې ورته حکم کیږي په 12 ساعتونو کې د خاورو او دوړو په تنفس کولو خپله دنده ترسره کوي. مو هر ګورو مردم سر میخورم وخت کې مو بفهمیم کې انیمی آدم آدم خلاف از یا دزد است یا قاتل است یا خطرناک است و مقابل از او عمتو برخورد میکنیم کې چیزی را قانون حکم کرده. دغه پوځیان چې په دغه سیمه کې د تلاشۍ مسؤلیت لري وایي دوی دنده لري چې قانون پر ټولو یو شان پلی کړي. زیاتره مردم بسیار عصبانی میشه اگر یک چیز پرسان کنه، مثلا اسناد موتر پرسان کنه یا که چوب قانونی که دی یا که پارچه برشان میت عصبانی میشه. او مشکل بسیار مشکل جدی است، نباید مردم مای کار کنه. محمد از غراته کله د نن په کابل ښار کې د ټکسي چلولو تجربه لري. دغه کس وایي په زلونه یې لیدلی چې خلک له پولیسو سره نږدې همکاري نه لري. دریورای است کې مثال د چک پوینټو ایسات میکنه پولیس، پولیس ایسات میکنه، اونا ایسات نمیکنن، ګوشه میکنه وقتی که متوجه شد برای میگروزن.
خو یو شمیر کابل خاریان به له خلکو سره د امنیتی ځواکونو په تیر بیا پولیسو لچلند خوښ نه دي. جایی که میلیم ساد میکنن به خاطر تلاشی و میبینن بعض کسایشون درست روی درست نمیکنن، میخواین که برشان دلیل بگوین دلیلم نمیشنون، بسیار رو تو روی زشت با مردم میکنن دیگه. باید یک سرباز یک وطن باید به این شکل نباشه. د یکب نه همد امنیتی ځواکونه ملي ورځ خلک په ټول هیواد کې د دغو ځواکونو د خدمتونو او سرخندونو یادونه کوي. شما میبینین فضا را و خاک میبینین، اما ای به خاطر مردم است و ای یک ضرورت است که ما بیرون شدیم. پس ما خواهش میکنم از مردم ما که در کنار نیروهای امنیتیشان بخصوص در کنار پلیس ملیشان باشند تا ای که ما از طریق مردم بتوانیم تامین امنیت بهتر بکنیم. د حکومت کابینه تیر کال د کب نهمه د هیواد امنیتی او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې په توګه تصویب کړه. د کمانډو ځواکونو قمندان له ترهګرو سره د جګړې لپاره د دغه ځواکونو له چمتووالي خبر ورکوي. د کمانډو ځواکونو قمندان وایي چې تر فرمان لاندې ځواکونه یې د جګړې په فصل کې له ترهګرو سره د مقابلې لپاره چمتو دي. نوموړي وایي چې دا په داس حال کې ده چې همدا دمګړي د افغان کمانډو ځواکونه په اته ولایتونو کې له ترهګرو سره په جګړه بوخت دي. دلته د هیواد د ځانګړو ځواکونو مرکز دی چې له دغو ځواکونو د هیواد په هره سیمه کې د ترهګرو په ځپلو کې ترې کار اخیستل کېږي. مشال د ځانګړو ځواکونو هغه سرتیری دی چې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د هیواد دفاع په موخه یې جګړه کړې. خو انشاءالله مورال موږ د لاسه نه ورکو، مورال کې ښه ټیټ مشکل نشته، د هغه غچ موږ له دښمن څخه اخلو مشکل نه لرو انشاءالله. ځانګړي کمانډایي ځواکونه د ستونزمنو عملیاتو لپاره ګمارل کېږي. پلان عملیاتی که پلان نصرت است، آمادگی خیلی خوب کماندوا دارن، انشاءالله در سر تا سر افغانستان و آمادگی خاصی که دارن و ضربات محکم و کوبنده را به دشمن که انشاءالله ما میرسانیم. زمانی که از سلیمان یا از کندکمان که میخواهیم که عبور بکنیم به طرف خانه های خود رخصت برویم، در را به ما آسیب میرسانند. دغه ځواکونو سخت پوځي تمرینونه ترسره کړي ترڅو وکولای شي د هیواد په هر ډول وضعیت کې دفاع وکړي. بلخوا د ځانګړو کمانډایي ځواکونو قمندان وایي اوسمهال د هیواد په اتو ولایتونو کې د دوی ځواکونه له سیمو څخه د ترهګرو په پاکولو لګیا دي چې راتلونکي لمریز کال کې به د ترهګرو د ځپلو لپاره پوره چمتووالی ولري. در حدود 8 عملیات جاری ما در ولایت مختلف مثل فاریاب، ننګرهار، فرا، اروزګان، قندهار در حال اجرا است. د هیواد ځانګړي ځواکونه په 14 ولایتونو کې مرکزونه لري چې اوس مهال د دغو ځواکونو شمیر له 10,000 زیات دی، خو تمه دا ده چې شمیر یې دوه برابره شي. کورنۍ خبرونه مو په همدې ځای باندې پای ته رسېږي. تر لنډې دمې وروسته نړیوال خبرونه. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د امریکا متحده ایالتونه وایي چې د ایران د بلاستیک تغندیو د کیفیت له زیاتېدو اندېښنه لري. د امریکا متحده ایالتونو د پوځ مرکزي قمندانۍ قمندان وایي چې د ایران تغندي د سیمې هیوادونو ته هم لیږدول شوي دي. آخوا فرانسه چې د سیمې هیوادونو ته د ایران د تغندیو له امله په قهر شوې ده. امریکا متحده ایالاتونو د مرکزی پوز لوی درستیز جز ووتل د دغه یواد د ولسی جرګې د وسلوال پوز د کمیټې په غونډه کې د ایران توغندي د نښنی وړ بولی. ښاغلی ووتل د ایران د توغندیو په تړاو د امریکا د یوې اصلي اندېښنې په تړاو وایي، فکر کوم چې تاسو زموږ د یوې اصلي اندېښنې یادونه وکړه، او دا اندېښنه د ایران د بلاستیک توغندیو د شمیر او کیفیت د لوړوالي او د سیمې په نورو هیوادونو کې ترهګرو ډلو ته د هغو صادرات او لیږدول دي. آخوا فرانسه هم د ایران د توغندي پروګرامونو په تړاو اندېښمنه ده. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر د ایران د ملاتړي هیواد روسیې له بهرنیو چارو وزیر سره په ګډه خبرې ناسته کې له لویدیځ سره د ایران د اټومي هوکړې دفاع کوي، خو خپلو ګاونډیو هیوادونو ته د ایران د خطرونو په تړاو خبرداری ورکوي. له یوې خوا یو هوکړلیک شته چې باید وساتل شي، له بله پلوه یو خطر شته چې باید مخنیوی وشي. موږ باید داسې کړنلارې ولرو چې د ایران د بلاستیک توغندیو له ګواښونو سره د ایران د ګاونډیو هیوادونو د مخ کېدو مخنیوی وکړي.
د ایران توغندوی پروګرامونه له لویدي سره د تهران له اصلي اختلاف نو دی خو د غیوات په ځلونو ټینګار کړی دی چې له دې پروګرامونه به لاس وانخلي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. ولسمشر غني د کابل پروسی په دوهمه ناسته کې د لویو پروژو په ځانګړې توګه د ټپي په لار اچول په سیمه کې د ثبات لپاره مهم وبلل. نوموړي وایي چې دغه پروژې د خلکو ترمنځ د یووالي، باور او یو بل منلو لپاره زمینه برابره کړې ده. نوموړي د سیمې په ځانګړې توګه منځنۍ آسیا له هیوادونو څخه د افغانستان سره د اقتصادي مرستو په اړه وایي چې افغانستان به د ترانزیټ د څلور لارې په ډول خپل موقف په سیمه کې وساتي. ولسمشر غنی د کابل بهیر په دویمه غونډه کې د سیمې په تیره بیا د منځنۍ آسیا له هیوادونو د کاسازر، د لاجوردو د لارې او د چابهار بندر د پروژو د عملي کولو په برخه کې د همکارۍ له امله د مننې په کولو سره وایي چې د ملي یووالي حکومت هڅه کوي له چین او روسیې سره د اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره کار وکړي. نوموړی ټاپي پروژه د افغانستان او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د همکاریو یوه بېلګه بولي. پروژه های جدید منطقوي همان موقعیت افغانستان را که به حیث یک چالش مطرح بود به یک فرصت طلایی مبدل ساخته است. بل پلو د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي لویو اقتصادي پروژو د حکومت له پروګرامونو د خلکو د ملاتړ لار هواره کړې ده. دوی وایي چې دغو پروژو عملي کېدل مرستندویان هم د ملي یووالي له حکومت سره نورو مرستو ته هڅوي. از مناطق پروژه تاپی میگذره، اگر مردم همکاری های خوبی را داشته باشه میتونه بخش اعظم از امنیت راه را تامین بکنه، میتونه سهولت های بسیار زیاد را فراهم کنه، عملا میتونن در پروسه سهم بگیرن. آخوا پا دیگونده که ولسمشر وایی که اسمحال دیرای سوداگر حد سکی پیواد که تولید برخی که هم کرده بکنید. پیواد که سوداگری او سنایو شورا ده ولسمشر ده خبرو پتایی چرا وایی که یوشمش سوداگر حد سکی پر سوداگری سر بیره ده تولید برخی که هم کرده بکنید. ما می‌بینیم که در شورای عالی اقتصادی پلان‌های بسیار سرازو باس میشه و اگر از شورای عالی اقتصادی یا از ریاست جمهوری شما با 5 کیلومتر پارکای صنعتی به پلی چرخی بیای، اینجا پارکای صنعتی را ببینی، امرای صنعتکارا بشینی، از او پرسان بکنی که تابال زمین بر ازو داده نشده. بلخوا ولسمشر د کابل بهیر په دویمه غونډه کې په هیواد کې ځوان کاري ځواک ته پام سره وایي د هیواد د وګړو لویه برخه کارګر ځوانان دي او هڅه کوي چې د دغو ځوانانو د کارموندنې لپاره پروګرامونه پکې شي. په هیواد کې د افلاس د معیاري قانون نشتون د دې لامل شوی چې تر څو په وروستیو کلونو کې سلګونه تولیدي او سوداګریز شرکتونه له ماتې سره مخ شي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې حکومت په تیرو کابو اولسو کلونو کې نه دی توانېدلی چې له هغو شرکتونو سره مرسته وکړي چې له ماتې سره مخ دي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې یو له هغو موریدونو چې په وروستیو کلونو کې په هیواد کې سوداګریزو او تولیدي شرکتونو د زړه لامل شوی دی له ماتې سره د مخ کېدو د مخنیوي د قانون نشتوالی دی. د دې خونې مسؤولین وایي چې اوسمهال افغانستان ښایي په سیمه کې یوازنی هیواد وي چې د بازار د اقتصاد د نظام په لرلو سره دا قانون نه لري. د دې په وینا په هیواد کې د پانګونو په تیره بیا د بهرنیو پانګونو د کموالي لامل هم د مهمو سوداګریزو قوانینو په تیره بیا د داسې قانون نشتوالی دی چې د سوداګریزو او تولیدي شرکتونو د دیوالي کېدو مخه ونیسي. هر سرمایه گذار خارجی که میخواد در کشور سرمایه گذاری کنه، اونا اولین کار را که اولین جستجویی را که میکنن در رابطه با قوانین نافذه که سهولت سرمایه گذاری را برشان فراهم میکنن. او عبارت از قانون حمایت از سرمایه گذاری، قانون افلاس یا قانون بانکداری، دسترسی به قرضه، اینی موضوعات هست که سرمایه گذارها نیاز دارن. آخوا حکومتی چابک که تعاملی چی پروسی و کرنو که لامات سره ده مخامخ کدو یا دیوالی کدو ده مخیلی پر قانون کارنده شوی خواهی چه اسمال ده هیواد ده وسنه و سرایت سره ده برابر یو قانون پر گویدو کارنده شوی ده. کار برایش جریان داره که با تصویب این قانون و با عمل شدن این قانون بدون شک سرمایه گذاران تشویق به سرمایه گذاری در کشور میشه و ما میتونیم که از ریسک که یک بازرگان احساس میکنه در افغانستان و در قسمت نقص یک تشبث یا تجارت پیشه در افغانستان جلوگیری صورت بگیره و بتونه که با دل پر بیاید در بخش های مختلف در کشور سرمایه گذاری بکنن. لامات سر د مخکیدو د مخنیوي قانون د اقتصاد د بازار یو له مهمو قوانینو ګڼل کیږي چې له مخې د شرکتونو د دیوالي کیدو د مخنیوي لپاره ځانګړي تدابیر په پام کې نیول کیږي. ویل کیږي چې په افغانستان کې د قانون د نشتوالي له امله سلګونه شرکتونه دیوالي شوي دي او اوس هم د خصوصي برخې و اندېښنه د قانون او یو شمېر نورو مهمو سوداګریزو قوانینو نشتوالی دی.
د هیواد په کرنیزو برخو کې یو شمیر پانګوال له حکومت نه په نیوه کې سره وایي چې په دغه برخه کې کوم تشویقي پروګرام نه لري. دوی وایي که څه هم چې د سړو خونو په جوړولو او نورو برخو کې زیاته پانګونه کړې، خو اوس د خپلو چارو د پرمخ بولو پر وخت کې له ستونزو سره لاس او ګریوان کېږي. آخوا د کرنې وزارت وایي چې د کرنې په برخه کې د پانګونې د زیاتوالي لپاره یې ځینې تګلارې جوړې کړي دي چې پر اساس به یې دغه ستونزې له منځه لاړې شي. سپورتي خبرونو ته شر اخلاص. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلی وکړای شوای چې نړیوال جام ته د غوراوي پړاو په سیالیو څخه وړاندې تمریناتي لوبه کې ویسټ انډیز ته حیرانوونکې ماتې ورکړې. دا په داس حال کې ده چې افغان لوبډله به په خپله دوهمه یو ورځنۍ تمریناتي لوبه کې سبا د هالنډ سره د لوبې ډګر ته ښکته شي. تمه ده د نړیوال جام او غوراوي پړاو سیالۍ د راتلونکې شنبې په ورځ پیل شي. په دې لوبه کې لومړی د هیواد د کرکټ ملي لوبډلې بیټنګ وکړ او په 15 اورونو کې د نهو لوبغاړو په لاسه ورکولو سره 123 منډې وکړې. د هیواد د کرکټ د ملي لوبې لپاره د توپوهنې په برخه کې ګلبدین نایب د 48 منډو په کولو ښه وځلید. اخوا بیا د ویسټ انډیز لوبډلې لپاره د توپچونې په برخه کې کوتریل ښه ولوبید او درې لوبغاړي وسوځول. بل پلو د باران د ورښت له امله د ویسټ انډیز لوبډلې لپاره هدف 143 منډو ته راکم شو چې د ویسټ انډیز لوبډلې ونه کړای شول ټاکل شوی هدف ترسره کړي او لوبه د 90 منډو په توپیر د هیواد لوبډلې وګټله. د ویسټ انډیز لوبډلې په 15 اورونو کې د خپلو ټولو لوبغاړو په لاسه ورکولو سره ایله 113 منډې وکړې. د هیواد د کرکټ د ملي لوبډلې لپاره د توپچونې په برخه کې دولت زدران ښه وځلید او څلور لوبغاړي وسوځول. په دې لوبه کې دولت زدران د لومړي ځل لپاره هیټریک ترسره کړ او پرله پسې توګه یې درې لوبغاړي وسوځول. لومړي ځل لپاره زه په کوالیفای راوند کې یم او ډېر مهمې لوبې دي ځکه چې دې څخه وروسته به موږ 2019 ورلډ کپ ته کوالیفای کوو. نو انشاءالله زمونږ لوبډله آماده ده، هر یو لوبغاړی آماده ده. ماشاءالله د تېرو 15 شپږو راهیسه کیمپونه دي، میچونه دي. نو انشاءالله خپل لوبډله باندې باوري یم او امید لرم چې کوالیفای کې به ښه لوبې ترسره کوو او ورلډ کپ ته به لاره پیدا کوو. دغه ماتې سره به د ویسټ انډیز لوبډله فل ممبر لوبډله ده او بشپړ غړیتوب لري. افغان لوبغاړي به د لوړ مورال سره د کله چې په لومړۍ لوبه په څلورم دی مارچ باندې ترسره کوي نو په لوړ مورال به لوبغاړي تکښته کیږي او افغان لوبغاړي انشاءالله چې د غوراوي پړاو د غلوبې به ګټي او نړیوال جام ته به لاره پیدا کوي. د عبد السل کې د چې په دی لوبه کې راشد ارمان د اصغر ستانکزي پر ځای د لوبډلې مشري پر غاړه لرله او د کرکټ د نړیوالې شورا په 1940 تاریخ کې لومړنی لوبغاړی شو چې په دومره کم عمر کې د یوې لوبډلې کپتان کوي او لوبه ګټي. اصل کې هیروز همدغه دی ځکه چې په ډېر مشکل وخت کې افغانستان کرکټ یې دغزې ته راورسولو. نو زه خو ټول کرکټ کریډیټ همدې سینیئر لوبغاړو ته ورکوم ځکه چې په هغه وخت کې دوی خپل ځانونه لاندې نه کړل او کوشش هدف یې همدا وکړ چې په هرې فیسیلیټي نه دوی فایده واخلي او مخکې وړاندې لاړ شي افغانستان کرکټ یو ځای ته ورسوي. ټاکل شوی ده د هیواد د کرکټ ملي لوبغاړي سبا د نړیوال جام د غوراوي سیالیو په دویمه تمریني لوبه کې د هالنډ د لوبډلې په وړاندې خپل بخت وازموي. د افغانستان د آزادو سیالیو لوبغاړي باز محمد مبارز د ای سی بی سازمان په یو اتیوم پړاو سیالیو کې د غوره لوبغاړي لقب خپل کړ. به دعای شما ملت افغانستان یک افتخار بزرگ هستی بر ما که لقب بهترین مبارز یا لقب بهترین فایتر در دور 81 ای سی بی را بر ما دادن که نهایتا خوشحال و خرسند هستم که یک بار دیگه به سطح جهان لقب بهترین فایتر از آن خود کردم. زموج دیمش به خبری ساعت 5 دی زای فایتر سیجه تربیه دخلای پامان.